در برنامه خبری امشب تلویزیون آشنا و در لابلای گزارش ها از افغانستان و جهان، گشایش دوباره سفارت بریتانیا در پایتخت ایران، فسخ مذاکرات پلان شده صلح میان پاکستان و هند و تقلای هزاران مهاجر به شمول شهروندان افغان جهت رسیدن به شرق اروپا. به نام خداوند بزرگ و سلام دوستان، به برنامه خبری امروز یک شنبه اول ماه سنبله سال 1394 هجری خورشیدی که برابر میشه با 23 ماه اگست سال 2015 میلادی خوش آمدید. من احمد سیرزیا به اتفاق همکارانم در استودیوی مرکزی تلویزیون آشنا از واشنگتن دی سی در این برنامه میزبان شما هستم. برنامه را با تازه ترین خبرها از تازه ترین اخبار در مورد وضعیت افغانستان آغاز خواهیم کرد، اما باید داشته باشید که گزارش های مهم دیگر از جهان و منطقه و همچنان بحث صحیح هفته اجزای دیگر برنامه ماست که امید است ما را تا پایان همراه باشید. مقامات ولایت روزگان میگویند که ده ها سرباز پلیس محلی پس از بیشتر از یک ماه مبارزه در محاصره طالبان اکنون نجات یافتند. به گفته مقامات محلی حدود 60 پلیس محلی در نتیجه یک عملیات پلیس ویژه افغانستان از ولسوالی خاصروزگان نجات داده شدند. جهت دریافت معلومات بیشتر در مورد چگونگی عملیات و نجات این افراد خواستیم با همکار ما عزیزالله پوپل که هم اکنون از طریق تلفن از منطقه با ما تماسند صحبت داشته باشیم. آقای پوپل سلام بر شما، تشکر از وقت. اگر آواز مرا میشنوین، جزئیات عملیات نجات چی است پیش شما؟ چه تعداد نیرو در محاصره بود و چگونه آزاد شدند؟ بله همکار عزیز، سلام به شما و به بینندگان محترم. میخواهیم هم یک موضوع کمکی تصحیح بسازم. بعد از محاصره دو ماهه منطقه سلطان محمد نوا شب گذشته به دست طالبان مسلح سقوط کرده است و به شمول 35 فامیل و در حدود 50 تن از پلیس محلی توسط نیروهای هوایی اردوی ملی به مرکز ولایت اروزگان یعنی به شهر ترینکوت انتقال داده شده است. دوست محمد نایب سخنگوی والی اروزگان به صدای امریکا گفت که از دو ماه به این طرف در منطقه مذکور بدها پلیس محلی به بسیار شهامت در مقابل طالبان مسلح از منطقه خود دفاع کردند، ولی اینها دیگر نتوانستند که از طریق زمین نیروهای پلیس محلی خود را به موقع اکمال کنند. نمبرده افزود که این موضوع سبب ازی شد که نیروهای پلیس محلی هم را با فامیلایشان از منطقه بیرون شود، اما گفتند که دوباره به خاطر پاکسازی سلطان محمد نوا از وجود طالبان مسلح پلان گذاری جریان دارد. آقای پوپل تعداد تلفات تا چه حد گزارش شده از دو طرف، پلیس محلی و حمله کننده ها که طالبان عنوان شده؟ بله نایاب گفتند که در مدت یعنی دو ماه در حدود 70 تن از طالبان مسلح کشته شدند و همچنان 8 تن از پلیس محلی کشته شدند و در حدود 12 تن دیگر از پلیس محلی زخم برداشتند. فقط همکار عزیز باید یادآور شوم که ولسوالی خاص اروزگان در فاصله با 120 کیلومتری مرکز ولایت اروزگان قرار دارد و با ولایت های زابل و غزنی نیز همسرحد است. آقای پوپل گزارش ها از راه اندازی یک حمله تازه و نحوه تازه طالبان در موساقلی ولایت هلمند نیز به دست رسیده، معلومات شما در این مورد چیست؟ بله در نخستین عملیات نیروهای ایساف شب گذشته در ولسوالی موساقلی هلمند به گفته سخنگوی کلی اردوی 215 میوند 31 تن از طالبان مسلح کشته شدند و 30 تن دیگر آنان زخم برداشتند. دگربال محمد رسول دازی سخنگوی کلی اردوی میوند افزود که در میان کشته شدگان ولسوالی نمنهاد طالبان برای ولسوالی موساقلی به نام ملا طالب نیز شامل هستند. از 4 روز به این طرف وضعیت امنیتی ولسوالی موساقلی قابل تشویش خوانده شده است که در این مدت تنها از نیروهای افغان 10 تن کشته شدند و 8 تن دیگرشان زخم برداشتند. فقط هم یک جمله را میخواهیم که واضح سازم. نمایندگان مردم در شورای ولایتی هلمند میگویند که طالبان مسلح به نام سرکته یک نیروی جنگی را تشکیل داده است و اگر وزارت دفاع و وزارت داخله نیروهای خود را در ولسوالی های شمال هلمند اکمال نسازند، بیمی از این میرود که یک تعداد مناطق به دست طالبان مسلح سقوط خواهد کرد. آقای پوپل انشاءالله که شما در حفظ خداوند باشین در منطقه. تشکر، سلامت باشین.
نیروهای ائتلاف به رهبری ایالات متحده در افغانستان تایید کردند که در نتیجه حمله دروزی در منطقه مکروریان چهارم کابل، سه قراردادی آمریکایی که برای شرکت بین‌المللی آمریکایی به نام داینکورپ کار می‌کردند، کشته شدند. این مرگبارترین حمله بر شهروندان آمریکایی در چند سال گذشته در افغانستان عنوان شده است. حمله دروزی در برابر کلینیک شنوزاده به شمول سه شهروند آمریکایی 12 کشته و 66 زخمی بر جای گذاشت. بر اساس اظهارات مقامات افغان، کشته و زخمی شدگان این رویداد همه غیر نظامیان بودند. مسئولیت حمله را تاکنون هیچ گروه به دوش نگرفته است و طالبان نیز با صدور اعلامیه دست داشتن در این حمله را رد کردند. رئیس جمهور غنی، سازمان ملل متحد، پاکستان و ایالات متحده حمله دروزی را محکوم کردند. از سوی هم اداره امور جوانان ولایت ننگرهار حکومت افغانستان را هشدار داده که جوانان بیشتر اکنون به صفوف مخالفین به ویژه داعش یا گروه دولت اسلامی و طالبان در ولایت ننگرهار می پیوندند. بر اساس گزارش ها گروه دولت اسلامی یا داعش با پخش شبنامه ها در سه ولسوالی ننگرهار و شمول ولسوالی های اچین و مومندره جوانان را به پیوستن به این گروه دعوت کردند. افزایش خشونت ها و خبر جلب و جذب گروه نامنهاد داعش چه عواقبی را برای آینده افغانستان داشته میتونه؟ جهت بررسی این موضوع خواستیم با محترم بشیر بیژن، تحلیلگر امور سیاسی که هم اکنون در استودیوی کابل حضور دارن، بحث داشته باشیم. آقای بیژن سلام بر شما، تشکر از وقتتان. مسئولیت حمله دیروز در کابل را هیچ گروه نپذیرفته است. با اینکه طالبان اغلبا در گذشته عامل و مسئول بیشتر حملات انتحاری در افغانستان شناخته شده، اکنون چرا به نظر شما مسئول این حمله نیستند؟ سلام بر شما و مردم نجیب افغانستان. ما با تاریخ گذشته بر نمی گردیم، حداقل در پیوند با 14 سال پسین حوادث جنایتکارانه، حوادث هولناک ضد بشری و ضد اسلامی که در افغانستان صورت گرفته، ما متعدد خاطره های تلخی را به خود داریم. ای که کسی این حوادث مسئولیتش بگیره یا نگیره، برای مردم افغانستان به اثبات رسیده که حلقات مزدور قاتلان عرفوی که برای تحقق اهداف شوم و پلید پاکستان و گایان برای اهداف خصمانه و شوم ایران در اینجا عامل جنایت میشن، از هیچ کسی پنهان و پوشیده نیست. مردم افغانستان قاتلان خود و آدرس هایی که در حقیقت طراحی جنایات سنگین ضد بشری را در حق مردم افغانستان میکنه، او را شناسایی کرده. بر این مبنا بود که ما به نمایندگی از یک بخشی از مردم افغانستان خواهان قطع روابط سیاسی، دیپلماتیک و حتی قطع روابط اقتصادی با پاکستان شدیم. منظور از پرسش سوال من این بود که هر بار وقت حمله انجام میشه، یا حمله انتحاری و یا هم انفجاری، در دقایق بعد مسئولیتش گروه و یا هم طالبا به عهده میگیرن. در حمله مثل دیروز که تعداد تلفاتش بیشتر غیر نظامی ها بوده، هیچ گروه مسئولیت پذیر نمیشه. انگیزه اصلی پذیرش عدم پذیرش مسئولیت را شما چگونه منیس یک افغان برداشت میکنین؟ خب وقتی در حوادث حوزه جنایات وحشتناک و وسیع می باشه، مسلماً که قاتلان مزدور ایبا می ورزن از پذیرفتن جرم و جنایتی را که کردن. حادثه شاشهید همچنان مسئولیت شکست نپذیرفت. در سالهای قبل حوادث این گونه در کابل و در نقاط مختلف افغانستان که به واسطه همین گروه های با معذرت، ما معذرت میخوایم چون وقت کوتاه است. ما سوال دیگه ما که اصلا بعد دیگه داره از شما پرسان میکنیم، خبرها رو شنیدین، انگیزه اصلی پیوستن جوانان به گروه های افراطگرا مثل داعش چی بوده میتونه؟ آیا فکر میکنین که داعش اکنون و یا هم در آینده نزدیک جای پای مستحکم جهت افراط و خشونتگرایی در افغانستان پیدا کرده و یا هم داشته؟ پیوستن جوانان افغانستان در این 14 سال پسین تنها در داعش نه، در گروه های تروریستی دیگه مبنای اعتقادی نداشته هیچ وقت. فقر و بیکاری، استبداد و بیعدالتی از سوی زمامداران افغانستان از 14 سال تا به امروز و بیکفایتی و بیصداقتی اینا،
یکی از فاکتورهای اساسی پیوستن جوانان افغانستان به گروه های دهشت افغان است. یعنی به هیچ عنوان توجیه به گونه ای نباشه که داعش یک اعتقاد است یا یک باور است یا یک دایه است، چون این نیست. همه می دانند داعش یک پدیده تروریستی و یک پروژه ساخته شدگی به منظور انجام وظایف جنایتکارانه هست. اما اینجا فقر، بیکاری، فساد و استبداد و بیعدالتی و بیکارگی رهبرانی که میبینین امکنون رهبران حکومت وحدت ملی مصروف چی هستن؟ اگر اینا وظایفشان صادقانه انجام بتن، برنامه های ملی اشتغال زایی را مطرح بکنن، باورسازی بکنن، ابدا کس جوان یا پیر به سوی گروه های دهشت افغان نمیره. دلایلش فقط در 14 سال امین یک نقطه بوده. آقای بیژن، بسیار زیاد تشکر از اینکه به استودیوی کابل ما تشریف آوردین. انشالله روز خوش داشته باشین. دوستان، در فیسبوک تلویزیون آشنای صدای آمریکا امروز از شما پرسیده بودیم که به نظر شما چرا طالبان مسئولیت حمله دیروز در منطقه مکروریان چهارم کابل رو نپذیرفتن و اینکه مسئول این حمله کی و یا کدام گروه بوده میتونه. نظرات دوستان در این صفحه از این قرار است. نجیب زدران از کابل نوشته: به خاطر که تلفات ملکی بود. موقعی که طالبان حمله کنن، اگر تلفات نظامی باشه مسئولیت را به دوش میگیرن و اگر غیر نظامی باشه مسئولیت را نمیگیرن. دوست دیگر ما حکمت سیال از ننگرهار نوشتند که از خاطر که تلفات ملکی در قبال داشتی انفجار و شاید هم استراتژی جدید طالبان است که مسئولیت حملات را قبول نکنند. بیننده های عزیز، از شما نیز میخواهیم که نظریاتتان را در مورد واقعات روز با ما شریک سازید و همچنان با پسندیدن صفحه تلویزیون آشنای صدای آمریکا در فیسبوک از تازه ترین خبرها و مطالب جالب آگاه شوید. آدرس صفحه ماست facebook.com/voatvashna. اردوی پاکستان میگوید گروه از دهشت افغانان امروز یکشنبه در امتداد مرز افغانستان به حملات راکتی دست زده که در نتیجه آن 4 سرباز پاکستانی کشته و 4 تن دیگر زخمی شدند. به گفته مقامات پاکستانی این واقعه در منطقه قبایلی خیبر رخ داد. در خبرنامه اردوی پاکستان آمده که تروریستان از سمت افغانستان یک پسته نظامیان پاکستانی را در دره خیبر آماج قرار داد و سپس نیروهای پاکستانی نیز با واکنش متقابل پرداخته و مهاجمان را از بین بردند. دومین نشست تکنیکی 5 جانبه در مورد راه ترانزیتی و ترانسپورتی لاجورد در شهر تبلیسی کشور گرجستان برگزار شد. بر اساس خبرنامه وزارت خارجه افغانستان، در این نشست بر علاوه افغانستان مقامات کشورهای ترکمنستان، آذربایجان و ترکیه نیز شرکت کرده بودند. در اعلامیه منتشر شده از سوی این وزارت آمده است که در این نشست نمایندگان کشورهای عضو در مورد متن مسوده موافقتنامه گفتگو کردند که از سوی افغانستان پیشنهاد شده بود. اعلامیه می‌افزاید که به خاطر بررسی موارد اختلافی در این مسوده، نشست بعدی در جریان سال جاری در ترکیه برگزار می‌شود. راه ترانزیتی و ترانسپورتی لاجورد افغانستان را از راه ترکیه به کشورهای آسیای جنوبی و اروپایی وصل می‌کند. سفارت برتانیا در ایران که حدود 4 سال قبل بعد از حمله مظاهره کنندگان خشمگیر بر امارات آن مسدود شد، امروز دوباره گشایش یافت. شرح بیشتر این تحول را از همکارم نجیب خلیل میشنویم که در استودیو با ما هست. نجیب جان بفرمایید. سلام. بله سیار جان، سفارت برتانیا در تهران گشایش یافت و همزمان با او سفارت ایران در برتانیا باز شد که البته مقام های ارشد سفارت در سطح شارژ دافیر مقیم می باشند و همچنان تعداد کارمندانشان در حال حاضر محدود است. ای که مردم ایران در این مورد چی نظر دارند در این گزارش می بینیم. همزمان با گشایش سفارت برتانیا در تهران، سفارت ایران نیز در برتانیا گشایش یافت. فیلیپ هاموند وزیر خارجه برتانیا میگوید که گرمی روابط با ایران برای بار اول 2 سال قبل بعد از انتخاب رئیس جمهور حسن روحانی که به اعتدالگرایی شهرت دارد رونما شد. جاوید ظریف وزیر خارجه ایران از بازگشایی سفارت برتانیا در ایران استقبال کرد. اسحاق جهانگیری معاون اول رئیس جمهور ایران در مورد گشایش سفارت برتانیا در تهران چنین گفت: دولت تدبیر امید برای کار با مردم دنیا، کار با دولت‌های دنیا، کار با شرکت‌های دنیا، کار اقتصادی برای هیچ دولتی ممنوعیت و محدودیتی نداره. در این زمان چنین به نظر می‌رسد که شهروندان ایران در مورد گشایش سفارت برتانیا در آن کشور خوشبین هستند. طبیعیه که ارتباط با کشورهایی که
بتونه منافع ما رو رقم بزنه و در این حال با اعتقادات ما معارض نباشه چیزی بدی نیست. ویزا برای انگلیس باید برم توی ترکیه اقدام کنم، در صورتی که وقتی اینجا باشه با هزینه کمتر و با وقت کمتری راحت این کار انجام میدم اینجا. به نظر من خیلی ایده خوبیه. اما برخی مانند محمد جعفری گشایش سفارت برتانیا را به نظر شک و تردید می‌نگرد و میگوید ممکن مشکلاتی را خلق کند. انگلیس هیچ وقت خودشو خوب نشون نداده به ما، یعنی هر بار با یه راه مستقیمی نیومده، حتما با یه مسائل جانبی روبرو خواهیم شد. این در حالی است که از سال 2003 تا کنون این اولین وزیر خارجه برتانیا است که از تهران بازدید به عمل می آورد. البته این در حالی است که تندروان ایرانی مخالف بهبودی روابط با لندن هستند. اکثریت اونا زمانی که در سال 2011 و سفارت برتانیا حمله کردن، او سفارت مرکز آشوب و فتنه خواندن. سیر جان، نیروهای نظامی امارات متحده عرب در جریان عملیات نظامی استخباراتی یک شهروند بریتانیایی را که 18 ماه پیش از سوی القاعده در شرق یمن ربوده شده بود آزاد کردند. فلیپ هامند وزیر خارجه بریتانیا به نشر یک خبرنامه آزاد آزادی شهروند آن کشور را تایید کرد. هرچند وزارت خارجه بریتانیا نام و مشخصات این شهروند را فاش نکرد، اما وام آژانس خبررسانی رسمی امارات متحده عرب فرد آزاد شده را دوگلاس رابرت سمپل 64 ساله می‌داند. وی انجینیر پترولیم و نفت مشخص شده و پس از رهاییش هم به روز یکشنبه به ابوظبی انتقال داده شده. مذاکرات پلان شده صلح میان هند و پاکستان امروز یکشنبه فقط چند ساعت قبل از آن که آغاز گردد از جانب پاکستان فسخ شد. فسخ این مذاکرات که قرار بود به سطح مشاورین امنیت ملی دو کشور در دهلی جدید برگزار شود، سوالات را در مورد عزم و اراده دو کشور در فائق آمدن بر بی‌اعتمادی دو جانبه برانگیخته است. این که دلیل فسخ این مذاکرات چی بوده، شرح آن را از احمد فاضلامی میشنویم. سوشما سوراج وزیر امور خارجه هند بر این نکته که سرتاج عزیز مشاور امنیت ملی پاکستان نباید در حاشیه سفرش به هند با جدایی طلبان منطقه تحت منازعه کشمیر دیداری داشته باشد، پاکستان مذاکرات امروز یکشنبه را فسخ کرد. خانم سوراج گفته بود که گفتگوها نباید از بحث روی دهشت افغانی فراتر رود. گروه جدایی طلب حریت یا کسی دیگری را شریک سوم این مذاکرات نسازید و می خواهم بگویم که با در نظر داشت توافق در شهر اوفای روسیه، مذاکرات را فراتر از موضوع دهشت افغانی توسعه ندهید. اما سرتاج عزیز مشاور امنیت ملی پاکستان ضمن آن که برای مذاکرات آمادگی نشان می داد، احتمال شامل ساختن سایر مسائل را در اجندا نیز رد نمی کرد. تا جایی که با ما مربوط می شود هنوز هم طبق اجندایی که شما پیشنهاد کرده این. ولی همچنان بر اساس اجندای باز نامحدود ما آماده مذاکرات هستیم. ما هر مسئله ای را که بتونیم روی آن بحث کنیم به بحث می کشیم. هند در واکنش فسخ این مذاکرات از سوی پاکستان این تصمیم اسلام آباد را مایه تأسف خواند. از سوی دیگر نیرمال سنگ معاون وزیر اعلی ایالت جموں و کشمیر هند امروز پاکستان را به خاطر فسخ مذاکرات زیر انتقاد گرفت. این مسئله دیپلماسی فریب دهنده پاکستان را رسوا ساخت، زیرا از همان آوان پاکستان سعی می کرد تا وضعیت ایجاد کند که هند این مذاکرات را فسخ کند. اما من موضع‌گیری حکومت مرکزی هند را می ستایم که این کار را نکرد، زیرا ما می‌خواستیم که برای رسیدگی به مشکل دهشت افغانی باید میکانیزم در میان باشد. اما برخی ها به این نظرند که هند و پاکستان باید با در نظر داشت روحیه مردم کشمیر مذاکرات را از سر گیرند. وحید پارا از حزب دموکراتیک مردم در کشمیر هندی میگوید این دو کشور نمیتوانند که متخاصم باقی بمانند و بین خود صحبت نکنند. پس یگانه چیزی که باید بین هند و پاکستان پایدار بماند همانا گفتگو و دیالوگ است. آنان دوباره باید برنامه گفتگوها را روی دست گیرند. از زمانی که نریندرا مودی در ماه می سال گذشته به حیث صدر اعظم هند به کار شروع کرده، این دومین بار است که دو کشور همسایه و مجهز با سلاح اتمی مذاکرات مجوزه ایشان را فسخ می کنند. احمد فاضلامی، تلویزیون آشنای صدای آمریکا، واشنگتن. هزاران مهاجر در سرحد بین یونان و مقدونیا تقلا دارند تا به قطارهایی که راهی بخشای شرقی اروپا می شود داخل شوند. شماره از مهاجرین که تا دم دروازه های قطار آهن رسیدن آزمون چون رویارویی با پلیس مقدونیا را که در اول اجازه ورود به آنان را نمیداد نیز پشت سر گذاشتند. در میان این مهاجرین صدها افغان که با سفر دشوار به مقدونیا رسیدن نیز شاملند.
مهاجرین افغان دیگر در اولویت قرار ندارند و اکنون بیشتر مهاجرینی که از سوریه و عراق به کشورهای چون یونان میرسند در اولویت قرار گرفته و با آنها رسیدگی صورت میگیرد. فرهاد شهروند افغانستان بعد از سفر دشوار اکنون امیدوار است تا در پایان سفر آینده بهتری داشته باشد. من برای یک ماه سفر کردم تا به سرحد مقدونیه برسم. حال به ما اجازه عبور دادن. آنان ما را از سرحد رها کردند و ما به مقدونیه خواهیم رفت. از سوی دیگر محافظین ساحلی ایتالیا میگویند که آنان حدود 4400 مهاجر را از نزدیکی سواحل لوبیا نجات دادند. به گفته مقامات ایتالیایی آنان پس از دریافت درخواست با کمک بیش از 20 قایق مهاجرین شتافتند. در طی سال روان میلادی بیش از 2300 نفر در جریان تلاش به خاطر مهاجرت به اروپا جانهایشان را از دست دادند. در افغانستان با اینکه به دلیل جنگ، خشونت، فقر و سایر دشواری‌ها واقعات بیماری‌ها رو به ازدیاد است، همواره برخی از مردم این کشور در عوض طب عصری برای علاج به شیوه‌های سنتی رو می‌آورند. اینکه این شیوه تداوی در امراض مختلف چقدر مؤثر است، در این رابطه صحبت داریم با دکتر سید آقا ترخیل، دکتر در مرکز طبی فرزنس در شهر واشنگتن دی سی که همکنون در استودیو با ما هستند. دکتر صاحب یک بار دیگه سلام و تشکر از وقتتان. تشکر از شما و سلام شما. باز طب اصلی صحبت میکنیم، آله عصر طب اصلی است، ولی باز هم میگیم که مردم به طب سنتی رجوع میکنن. به نظر شما دلایل و یا هم تفاوتهایی که میتونه طب اصلی را از طب سنتی و یا هم طب قدیمی متمایز بسازه چی است؟ یکی یا دوتا به شکل درشتش. تحقیقات و پیشرفت هایی که در عرصه طب عصری صورت گرفته باعث کاهش وفیات و معیوبیت ها از ناشی از امراض انتانی، مثلا توبرکلوز، ملاریا، فلج و سرخاکان اینا شده و همچنان باعث وفیات امراض قلبی و استروک و اینا شدن، باعث کاهش وفیات از امراض سرطانی و اینا شدن و وفیات HIV و اینا بسیار کاهش یافتن. در مجموع اوسط عمر امریکایی ها در سال 1960 در حدود 68 سال بود که تقریبا به 80 سال رسیده. این تمام دلایلی است که طب عصری را به طب یونانی و یا سنتی ممتاز میکنه. خب دلایل بسیار قوی گفتین. وقت سن انسان از حد اوسطش که 68 باشه با یک رقم بسیار درشت و متفاوتتر رشد بکنه، هنوز هم دلیل برای مردم چی بوده میتونه که به طب اصلی مراجعه نکنن برعکس برن به طب سنتی؟ فکر کنم در جوامع و در مناطقی که بی‌سوادی زیاد باشد و مردم آگاهی از طب اصلی نداشته باشند و یا در جوامعی که فقر باشه و مردم دسترسی نداشته باشند به خدمات صحی، مجبور میشن تا از طب قدیمی و یا طب یونانی استفاده کنند. و بعضی مریضان هستند که مریضی های مزمن دارند که به صورت دوامدار باید تداوی شوند. بالاخره از تداوی دوامدار دل سرد میشوند و به حیث یک وسیله به از تداوی های دیگه مانند تداوی یونانی از او استفاده میکنند. وقتی از طب قدیمی یا یونانی که بیشتر مروج هم است برای افغان ها صحبت میکنیم، آیا مرض هم هست که طب سنتی برای تداویش مؤثر باشه؟ و یا این روش در کشورهای پیشرفته هم هنوز روی کار هست، عملی میشه یا خیر؟ بعضی از شیوه های طب یونانی، مثلا اکوپنکچر، اینا تحقیقات مؤثرتش را تثبیت کردن که در امریکا حتی بر خدمات اکوپنکچر حالا فعلا بیمه ها میپردازن. بدون از چند نوش دیگه مؤثرت طب یونانی مشخص نیست، یعنی تحقیقات در این اصلا در اینجا میخوایم که پرسانم بکنم آیا تحقیقات انجام شده سر طب یونانی که کدام بوده و یا هم مشخصی جدیش هم مشخص کرده باشن که اوتو مرکزی که تحقیقات وسیع انجام داده باشد
نیست، ولی در باز پانتونا در امریکا هم در باز پانتونا باز بخشای خردشان در این مورد تحقیق میکنه، یا مثلا در پانتون شیکاگو یک بخشش در مورد طب قدیمی تحقیق میکنند، یا نیشنال انستیتوت فور نیچرال مدیسن در امریکا یک اداره هست که در این عرصه تحقیقات انجام میتن، یا در خصوصا برای مرض اچ‌آی‌وی و امراض تنفسی به همکاری WHO و کشورهای چین و هند و نایجیریا و امریکا یک پروژه تحقیقاتی شروع شده که معاصرت تداوی یونانی در یارسا مشخص بسازد. حدود یک دقیقه دیگه داریم بر بس. در افغانستان بیشتر کودکای خود به خاطر تداوی به سنت به طب سنتی میبرن برای تداوی. آیا ازرار همده ای کار نهفته است؟ خطر مرگ و میر هم وجود داره با استفاده از طب سنتی یا خیر؟ طفل خصوصا اطفال اگر مریض شوند و به وقت تداوی نشوند اختلالات را به میان می آورند که غیر قابل تداوی هست. در راجع به صحت اطفال وقتی که طفل مریض می شود باید در اولین فرصت پیش دکتر و یا به شفاخانه برده شود، چون مؤثرات تداوی عصری 100% تثبیت شده و اگر پیش حکیم و اینا ببرین اونا مؤثرات تداویشان 100% تثبیت نشده. با او اساس فکر میکنم به اولین فرصت باید اطفال پیش دکتر برده شود. دکتر سبترخیل یک بار دیگه از وقت شما تشکر. تشکر از شما. بقیه روز خوش داشته باشید. تشکر از شما. مصرف دواهای ضد افسردگی در مراحل آخر بارداری آسیب پذیر دانسته شده و بر اساس یک تحقیق تازه دواهای از این نوع میتونه تاثیرات سو بر نوزاد داشته باشه. کار پیرسن خبرنگار صدای آمریکا گزارش در مورد را آماده ساخته. آیا یک زن حامله دوای ضد افسردگی را باید مصرف کند؟ در یک مطالعه ارتباط بین دوای ضد افسردگی در 3 ماه اخیر دوران حمل و تشوشات تنفسی مرگبار در نوزاد شناسایی شده است. سپس اداره دوا و مواد غذایی ایالات متحده جهت آگاهی صحی عامه یک نشریه را منتشر کرد، اما بدن مطالعات نتایج متناقض را نشان داد. اکنون یک تحقیق جدید از پوانتون نسایی بریکهام در شهر باستون ایالات متحده ممکن این اختلاف را حل کند. کریستا هایبرکس و محققان دیگر تاریخچه صحی حدود 4 میلیون زن را مطالعه کردند که تا حال بزرگترین رقم بوده است. تمام آنها از مشکل افسردگی رنج می بردن و دوای ضد افسردگی را در 3 ماه اخیر دوران حمل مصرف کردند. محققان در مورد یک دسته از دواهای ضد افسردگی که از جمله منبعات سروتونین و به نام SSRI یاد می شود علاقه نشان دادند. در میان برخا به نام پروزاک و زولفت مروج است. اکثریت زنانند و 80% آنها از دوای به نام SSRI برای ضد افسردگی استفاده می کردند که از خانواده منبعات سروتونین نمی باشد. SSR با این که عوارض جانبی دارد اما به خاطر محسون بودنش معمول است. محققان این دوا را با گروه زنان دیگر نیز مقایسه کردند که در دوران حاملگی دوای ضد افسردگی را مصرف نکرده بودند. نتایج نشان داد که میان این دو گروه تفاوت اندکی وجود دارد، اما نوزادان مصرف کننده های دوا با تشوشات تنفسی روبرو بودند. به طور کامل نمیتوانیم احتمال خطرات کوچک به خاطر مصرف دوای ضد افسردگی منبعات سروتونین را در 3 ماه اخیر حاملگی در نظر نگیریم، به دلیل خطرات آن در مقایسه یافته ها از چندین مطالعه که صورت گرفته این خطر بیشتر می باشد. این مطالعه در نشریه طبی انجمن دکتران آمریکا به چاپ رسیده است. خدیجه الکوزی، تلویزیون آشنا، صدای آمریکا، واشنگتن. برنامه دری در برنامه پشتو همکارم شایسته سعادت لامی با تازه ترین اخبار در خدمت شما خواهد بود. خداوند یار و یاور شما. ټول د حقیقت په لټه کې دي. د امریکا غږ د یوې باوري سرچینې په توګه نړیوال شهرت او اعتبار لري. برای آگاهی از خبرها هر کس به یک منبع معتبر نیاز دارد. د نړۍ په ګوټ ګوټ کې خلک په امریکا غږ د یوې ډاډمنې خبری سرچینې په توګه اعتبار لري.
مردم اخبار جامعه جهان را می خواهند و صدای امریکا آن را در هر بخش فراهم می سازد. مؤثر، معتبر و جامع. دازمون رسالت ده. در امریکا غاگ آشنا تلویزیون پختو خبری خبرونه. هند او پاکستان د خبرو اترو د شرطونو له امله د ټاکل شویو مذاکراتو تر فسخه کولو وروسته پر یو بل باندې تورونه لګوي. د جنگ د مخنیوي په موخه د شمالي او جنوبي کوریا د چارواکو ترمنځ د بیړنیو خبرو دوام، او په واشنگتن کې به د پاندا د مینوالو د خوشحالیو لامل هم در سره شریک کړو. هیله ده تر پایه موږ سره مل اوسئ. په هلمند کې نوې فعاله شوې ډله د چا لخوا رهبري کیږي؟ په سیمه کې زموږ خبریال په دې اړه تازه معلومات لري. د ننګرهار په اچین او مهمندري کې د داعش فعالیتونه څومره جدي دي؟ د دې پوښتنې ځواب به هم په خپرونه کې د خپل میلمه څخه ترلاسه کړو. سیمه ایز او نړیوال مسایل مو هم خاص تاسو ته برابر کړي، نو په لنډ وخت کې زیات معلومات ترلاسه کولی شئ. قدرمنو دوستانو سلام، نن یکشنبه ده، د 1409 لمریز کال د وکی لومړۍ نیټه. زه ستاسو قربانه خایسته سعادت لامیم. د خبرونې لومړی مطلب را اخلم. د افغانستان په بیلو ولایتونو کې پر جلا پیښو باندې تاسو ته رڼا اچوو. لومړی په اروزګان کې د طالبانو له منګولو څخه د افغان پولیسو د خوشي کېدو مسله راسپړو، او بیا به د هلمند په موسی قلعه کې د طالبانو د یوې نوې ډلې په اړه هم تاسو ته په سیمه کې زموږ خبریال او همکار عزیز الله پوپل صاحب معلومات درکوي چې د تلیفون له لارې موږ سره مل دی. پوپل صاحب په خیر راغلی، ستړي مشئ. اول په اروزګان کې افغان پولیس له طالبانو څخه د دغه نوې خبر په ترڅ کې په څه ډول خوشي شول؟ که په دې اړه یو څه وایاست مهرباني. بله، درنی همکاری تاسو او قدرمنو لیدونکو ته سلام او احترام. د اروزګان ولایت د خاص اروزګان په ولسوالۍ کې د چمیز پولیسو 15 کورنۍ او د هغې د کمانډان په شمول 15 تنه د چمیز پولیسو سرتیري تر دوی میاشت ماسیري وروسته برای ماښام د پوځ د هوایي قواوو لخوا څخه ژغورل شوي دي. د خاص اروزګان ولسوالۍ د سلطان محمد ناوي د سیمې دغه چمیز پولیسو تقریبا تیری دوی میاشتې راهیسې سختې جګړې ګاللې دي. د اروزګان ولایتي ویاند دوست محمد نایاب وایي چې په دغه دوو میاشتو کې د سیمه ایزو پولیسو 8 تنه وژل شوي دي او 12 تنه یې زخمیان دي، خو بالمقابل د نظام مخالفینو ته یې وایي چې درنه مرشوب راړولې ده. 6 تنه د دولت مخالفین هم په دې دوو میاشتو کې وژل شوي دي. دوی وایي چې دمګړۍ د سلطان محمد نایبي سیمې سکوت کړي دي، او دوی به ژر په سیمه کې پراخ پوځي عملیات پیل کړي او دا سیمه به بېرته ونیسي. دوی زیاتوي وایي عمده مشکل چې وو دغه ساحه یې نه شوه استعمالولی د مځکې د لارې څخه، او د سړک د غاړې ماینونه یو لوی تهدید و. نو بنا ان دوی دا لازم وبلل چې د لږ وخت لپاره دا منطقه چې د سلطان محمد نوي ساحه ده دې ته سکوت ورکړي او تر بیا عملیاتو پورې. د خاص اروزګان ولسوالۍ تاسو ته معلومه ده چې د اروزګان له ولایتي مرکز ترینکور څخه 160 کیلومتره لرې د اروزګان او غزني سره پر سرحد پرته ولسوالۍ ده، او دغه د سلطان محمد نوي سیمه بیا د ولسوالۍ له مرکز څخه هم یو لرې ساحه ده. بله، تر څنګ د هلمند په موسی قلعه کې د یوې نوې ډلې طالبانو په اړه خبرونه اورېدل شوي چې د درنو وسلو، مهماتو او حتی نقلیه وسایطو په استعمال په سیمه کې فعالیت کوي. دا څه ډول نوې ډله ده؟ آیا د طالبانو ډله ده؟ خلکو ته څومره زیان رسوي پوپل صاحب؟ بله، په دې وروستیو کې د هلمند په شمالي ولسوالیو کې امنیتي واقعیات ډېر زیات شوي دي. د هلمند د ولایتي شورا ځینې غړي وایي چې وسلوالو طالبانو تر زرو د زیاتو سرتیرو، البته د وسلوالو طالبانو د ملګرو په شمول باندې، د سري سکې په نامه باندې یوه جګړیز کیته تشکیل کړې ده چې دوی پر پوځي تاسیساتو باندې یا پر هغه امنیتي پوستو باندې چې په شمالي ولسوالیو کې دي یو دم حمله کوي. په دغه د سراکیتا کې چې د طالبانو د وایي د اردو او د پولیس څخه هغه نیول شوي وسایط پکې دوی استعمالوي، او نور د ولایتي شورا ځینې غړي وایي
وایي چې ژر تر ژره د دفاع او کورنۍ چارو وزارتونه د شمالي هلمند او امنیتي وضعیت ته پام ونه کړي او خپل قواوې هلته استعمال نه کړي. د دې ډېره څه چې یو تعداد سیمې هغه سقوط وکړي. د دې څخه علاوه تازه خبر د مسخره ولسوالۍ په رابطه باندې دا دی چې تېره شپه ایساف قواوو هوایي برید کړی دی د 215 میوند کلي اردو ویان ډګروال محمد رسول ځاځی وایي چې په دې کې د مسخره ولسوالۍ لپاره د وسوالو طالبانو د نوموولتي ولسوال ملاتړي په شمول یو ډېر شنه طالبان وو او ډېر شنه نوټه کوي. ډېره زیاته مننه کوو پوپل صاحب، تاسو خو بیا به هم تاسو سره په تماس کې اوسو. خدای مو وساته، ډېره مننه. بل پلو وسلوالو طالبانو د کابل په پرونی پیخه کې د لاس لرلو خبره رد کړې ده. په تازه خبرونو کې د دې پیخه د قربانیانو شمیر 12 او د ټپیانو شمیر یې 6 ته رسیدلی چې په دې کې د امریکا په مشرۍ د ائتلاف د ځواکونو په قول 3 تنه امریکایي اتباع هم شامل دي چې د داینا کورپ په نوم نړیوال شرکت کې کار کاوه. په همدې اړه به د خبرو لړۍ د خپرونې میلمه د سیاسي چارو کارپو او څېړونکي آشناګل بانډوال صاحب سره وغځوو چې موږ سره د کابل په استودیو کې مل دی. په خیر راغلی بانډوال صاحب، تاسو د طالبانو دا ادعا منئ په لومړي سر کې چې د پرونی برید پاړی کړی دی، وایي دوی دا برید نه دی کړی؟ ډیره مننه خایسته جان، زم سلامونه پیرزوینه نیکی هیله تاسو ته په واشنگټن کې تاسو همکاران ته په ټوله نړۍ کې درنو هیوادوالو ته خپل سلامونه پیرزوینه نیکی هیله وړاندې کوم. په دې حق لا باندې چې په دې 13 په دې ورستیو پیښو کې طالبان دغه پړه په غاړه باندې نه اخلي، دلته څو موضوعات دي چې باید هغه په تحلیل شي یا بحث پی وشي. که چیرته واقعا طالبان دا پړه په غاړه نه اخلي او دا کار طالبانو نه یې کړی، بیا به دا کار څوک کوي او څوک به یې بخته وړي؟ زما په شخصي تحلیل او آن باندې دلته که منګه د تحلیل په لحاظ باندې وګورو چې تاسو په یو مسأله چې چیرته پیښیږي د هغې مکان زمان او د اصلي لوبغاړو ګټه د هغې مسئلې نه څه ده، موږ او تاسو که وګورو چې مکان او زمان څنګه دی، دا هغه وخت دی چې د افغانستان حکومت په تیرې د میاشت دو میاشتو کې په امریکې د طالبانو سره مخامخ خبرې پیل کړې. د هغې نه پسته کابل هغه په سیاسي لحاظ باندې ډېر مهم ښار دی چې د دې ځای کې یو چاودنه، یو انتحار، یو انفجار ډېر غټ دغه لري، غږ لري او عاقب لري یا تاثیر لري. خبره دا ده چې په دغه اساس وخت کې د اصلي لوبغاړو ګټه په څه ده؟ زما په آند باندې د طالبانو نه ډېره ګټه د پاکستان، یو د سیمې د استخباراتو، دویم چې په هغه کې ایران او په دې کې عربان او په دې کې د ازبکستان او دا خلک شامل دي، درېمه د کور دننه هغه ډله چې د حکومت نه بیرون پاتې ده. زما په اند باندې د دې شتون په دې کې ډېر دی، ولې چې دغه ټول عوامل چې سړی تحلیل کې په کابل کې د دغو نه درنو چاودرو په خاطر باندې دغه مواد را انتقالول، د دغه امنیتي کمربندونه راتېرول، دا د دې کېږي چې هماغه زاړه خلک چې په حکومت نه بیرون پاتې دي. بله، ستاسو خبره مو واورېده. خو ځینې وایي چې د ملکي تلفاتو د شتون په مقصد ښایي دوی د مسؤلیت له منلو ډډه کوي، نو دا به ستاسو په نظر دا ارزونه څنګه وي؟ ځکه چې تر اوسه پورې کومې بلې ډلې هم د دې حملې مسؤلیت په غاړه نه دی اخیستی. ګوره، تیره د کارتیناو یا د شاشهید پیخه که موږ تاسو وګورو، د هغې پیښې دغه دروندواله او اهمیت د دې باعثو ګوره، د شپې په یو بجو باندې پیښه کیږي، سبا سار په 8:30 باندې د همدغې پخوانیو ډلو ټپلو یو ډیر ستر چارواکی په دې ځای کې راځي، مطبوعاتي کنفرانس ورکوي، پړه راسن په طالبانو باندې اچوي بدون د دې نه چې کوم ثبوت یا زموږ ملي امنیت موږ ته راکړی یا نورو زموږ ایجنسیانو راکړی. د هغې نه پسته یو بل چارواکی زوړ راځي، هغه وایي چې اصلا دغه پلان شوی چې یو د پښتونستان څلور لارې وو، دا څنګه په غلط ځای کې دا کار شوی؟ دې نه تاسو دا کولی شئ او تاسو دا ویلی شو چې د اوسنۍ وضع خرابواله د سولې په وړاندې باندې خنډونه هماغه بعضې افراد او ګټې په هغې کې خوندي ګڼي، نو دوی کوشش کوي چې دا وضع خرابه کړي او دغه د پخلاینې فضا چې بانډواس د افغانستان په درې جنوبي ولایتونو کې د اسلامي کوماندو په نوم وسلوالې ډلې فعالیتونه پیل کړي. دا په داعش، القاعده او طالبانو برسیره بله ډله ده. که په دې اړه خپل معلومات او تحلیل شریکې چې په افغانستان کې د داسې ډلو شتون په خپله د افغانستان دپاره او سیمې دپاره څه ډول عواقب درلودلی شي. بل پلو د ننګرهار د بېلابېلو ولسوالیو اوسیدونکي وایي چې داعش دوی ته ګواښونه کوي چې دوی ته باید بیعت وکړي. دا د ځوانانو د لا جلب په برخه کې څومره خطرونه پېښولی شي؟ مهرباني صاحب،
په مسله او مخالفینو په ډالو کې ډیرواله او نامغږي دا یو نوې سرخوږی دی چې د افغانستان دولت کولای شول چې د طالبانو سره یو څه فضا رامنځته کړي. د خبرو اترو کې د چین په منځګړتوب کې د پاکستان او د نورو نړۍ په هیوادونو په مرسته باندې و. متاسفانه چې دا یو نوې ستونزه جوړه کړي چې طالبانو سره حکومت خبرې کوي دلته داعش ستونزه څنګه کیږي ځکه داعش هم ډیر په زور کې دی په ډیرو ولایتونو کې. دلته دا نوې ډله چې منځ ته راغله چې خپ وسلو باندې لسته په ډیرو ولایتونو که دو درې ولایتونو کې هم زمان د کار شروع کړی فعالیت شروع کړی د اسلامي کمانډو ده د دوی مشرتابه دا هماغه خبرې چې پاکستان دوه کاله د ملا عمر مرګ پټ کړی و او په هغې ترڅ کې خپل فرامین ورکول د پاکستان پوځیانو دوی کوشش کوي چې دغسې ډلې د افراطي ډلې بېلې کې نوي نومونه پکې دي. طالبانو یو 15 کسه دای د افغانستان سره کېنی د نړۍ پړه د خپل وګونه کده کی چې منګه وسه په طالبانو بریدل په طالبانم راوستل د خبرو میستا داعش د عربانو پروژه ده دغه پورې اړه لري اسلامي کمانډو باندې بل هیات پورې تړي ده دغه پورې اړه لري د نړیوالو هغه فشارونه چې پاکستان باندې او هغه به د کوشش کوي چې دغه ډلو په منستره تک باندې هم افغانستان کې جګړه تاو ده او ساتي هم د نړۍ په وړاندې باندې خپل هغه سپین مخ کور مودان بندوال صاحب ډیر زیاته مهرباني موکړه خوشاله او بریالي وسی. نه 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 پوښتنې ته به راشو. اوس ستاسو په نظر که طالبانو پرونی برید نوی کړی نو دا د چا کار و؟ آیا د طالبانو لخوا د برید د ردولو ادعا ستاسو دپاره د منلو وړ ده او که نه؟ زیات شمېر دوستانو پیغامونه موږ سره شریک کړي چې د زړه له کومې ترې مننه کوو. شمس الله منګل د کابل نوایي طالبانو داسې یو عادت اخیستی چې که چیرې د دوی په برید کې نظامیانو ته زیان ورسیږي نو دوی کړی او که چیرې بیا عامو خلکو ته زیان ورسیږي نو دوی وایي چې دوی دا کار نه دی کړی. اکرم ساجد د کابل نوایي زما په ان امکان لري دا برید طالبانو په واسطه نوي ځکه په افغانستان کې یوازې طالبان نه بلکې د سیمې ګڼ شمېر استخباراتي کړۍ هم ترهګریز فعالیتونه لري. تاسو ټولو نه مننه. قدرمنو لیدونکو دا ستاسو خپل نظریات دي چې موږ یې د کمکۍ ورځنۍ سروې په توګه تاسو څخه د پوښتنې په ترڅ کې ترسره کوو. د امریکا غږ آشنا تلویزیون فیسبوک پاڼې ته ورشئ او وګورئ چې اکثر د ورځنیو مهمو مسایلو په اړه سن نظریات لري. پته ده www.facebook.com/voatvashna. بل پلو د پاکستان پوځ وایي چې یوه ډله ترهګرو د افغانستان له اړخه نن یکشنبه په ورځ د راکټ برید کړی. څلور پاکستانی عسکر پکې وژل شوي او څلور نور پکې زخمیان شوي دي. دا پېښه نن د افغانستان سره پولې ته څیرمه د خیبر په قبایلي سیمه کې شوې. د پوځ اعلامیه کې ویل شوي چې د افغانستان له اړخه د ترهګرو لخوا د خیبر په سیمه کې په پاکستاني امنیتي پوستې برید شوی او پاکستاني ځواکونو هم په خپل وخت ځواب ورکړ او د ترهګرو دا ډله یې له منځه یووړه. په دې برسیره د لاجاورد د ترانسپورتي او ترانزیتي لارې په اړه د دوهم ځل 15 اړخیزه ناسته د ګرجستان په تبلیسي نومي ښار کې جوړه شوه. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وایي چې په دې ناسته کې په افغانستان برسیره د ترکمنستان، آذربایجان او ترکیې مشرانو هم ګډون کړی و. د دې وزارت لخوا په خبرې شوې اعلامیه کې راغلي چې د غړو هیوادونو د استازو په دې غونډه کې د موافقتنامې د مسودې د متن پر هغو ټکیو خبرې وشوې چې د افغانستان لخوا اره شوې وې. اعلامیه زیاتوي چې په دې مسودې کې د اختلافي مواردو له کبله به د دې خبرو په دوام بله ناسته سږکال په ترکیه کې وي او د لاجاورد ترانزیتي او ترانسپورتي لاره افغانستان د ترکیې له لارې د جنوبي آسیا او اروپا د لویې وچې له نورو هیوادونو سره نښلوي. د ژمنې سره سم به نړیوالو مسایلو ته راشو. د برېټانیې د بهرنیو چارو وزیر فلپ هامن نن یکشنبه په تهران کې د برتانیې سفارت پرانست. برتانیا په ایران کې د کال 2013 نه راپدې خوا چې سخت دریځو د نړیوال اقتصادي بندیزونو له امله مظاهره کې د سفارت په ودانۍ برید وکړ. ډیپلوماتیک شتون نه درلود خو د جمهور رئیس په توګه د حسن روحانی انتخابېدل او د ایران او لویدیځو هیوادونو ترمنځ اتومي معاملې ډیپلوماتیکې اړیکې بیا ورغولې. په دې هکله به نور پوره معلومات د خپلې همکارې برېښنا جانې عمرخیل نه راواخلو چې په ستودیو کې راسره مل ده. برېښنا جانې مهرباني. ښایسته جانې تاسو ته سلامونه او درنو لیدونکو ته سلامونه. د ایران د بهرنیو چارو د دفتر په وینا د برېټانیې د بهرنیو چارو وزیر د ایران لپاره د نوي شردفیر اجای شرما سره په ګډه نن یکشنبه د سفارت د پرانیستي مراسمو کې ګډون کړی و. په دې مراسمو کې د ایران د بهرنیو چارو وزارت استازي هم برخه اخیستې وه. تهران ته په دې سفر کې د ښاغلي هامون سره د برېټانیې د سوداګرۍ برخې یو کوچنی پلاوی هم مل و. د ایران د
بهرنیو چارو وزیر محمد جواد ظریف په تهران کې د برټانیې سفارت د پرانیستلو ارکلای وکړ او ویل چې دا کار ایران په سیمه ایز او نړیواله کچه ځانګړی کوي. د برټانیې د بهرنیو چارو وزیر فلیپ هوموند د سفارت د پرانیستو په مراسمو کې د ګډون په موخه تهران ته تللی دی. هغه هلته په رسمي توګه اعلان وکړ چې د برټانیې سفارت خپل ماموریت له سره پیل کړ. ښاغلی هوموند وایي له ایران سره د ډیپلوماتیکو اړیکو تودیدل دوه کاله مخکې په ایران کې د منځلارې ولسمشر حسن روحانی له انتخابېدلو سره پیل شول. ښاغلی هوموند تهران ته د خپل سفر د دواړو هیوادونو په اړیکو کې یو تاریخي شیبه وبلله او زیاته یې کړه چې د 2003 کال نه راهیسې دا د هغه د مقام په کچه تهران ته لومړنی سفر دی. د برټانیې د سفارت د پرانیستو له مراسمو نه مخکې د برټانیې د بهرنیو چارو وزارت وویل چې په لندن کې به د ایران سفارت هم په ورته وخت کې پرانیستل شي او په لومړي سر کې به د شارد افیر په کچه په دې هدف جوړ شي چې په راتلونکې میاشت کې به د دواړو هیوادونو سفیران خپلو اړوندو سفارتونو ته ولیږدل شي. ځینې ایرانیان په دې هکله خوشبین دي. طبیعي چې د نورو هیوادونو سره اړیکې درلودل په دې شرط چې زموږ ګټې خوندي شي او زموږ د ارزښتونو خلاف نوي بد کار نه دی. د ایران د جمهوری ریاست لومړی مرستیال اسحاق جهانگیری داسې وویل: دولت تدبیر امید برای کار با ولسمشر روحانی د نور نړۍ د خلکو او حکومتونو سره په کار باندې هیڅ انتقاد او محدودیت نه لري. هغه په نړۍ کې د نور هیوادونو د شرکتونو سره زموږ د اقتصادي معاملو په اړه سونځ نه لري. خو د ایران یو تبه محمد جعفری بیا داسې وایي: انګلیس هیڅ وخت خودشو بریتانیا هیڅ کله موږ ته خپل ښه نیت نه دی ښودلی او له موږ سره په معاملو کې سم نه دی چلیدلی. د هغوی له شتون سره به یقینا دلته یو څه ستونزې هم رامنځته شي. د ایران سره د نړۍ د شپږو ځواکمنو هیوادونو اتومي معامله د تهران او لندن د اړیکو په بیا رغولو کې مرسته کړې ده. په تهران کې د برېټانیا سفارت به لږ شمیر کارکوونکي او محدود قونسلان ولري، خو چارواکي تمه لري چې په راتلونکې میاشت کې به په لندن کې د ایران او په تهران کې د برېټانیا سفیران هم وټاکل شي. خو سخت دریځ ایرانیان د لندن او تهران د اړیکو د ښه والي مخالفت کوي. دغو سخت دریځو چې په 2011 کال کې د برېټانیا په سفارت برید وکړ، دا سفارت یې د آشوب او فتنې مرکز بللی و. ښایسته جانې ډیره مننه تاسو نه برېښنا جانې کور مودن. بل پلو د متحده عربي اماراتو ځواکونو پرون د شنبه په ورځ پوځي استخباراتي عملیاتو په ترڅ کې یو برتنوي تبعه وژغوره. دغه برتنوي اتلس میاشتې مخکې د یمن په ختیځ کې د القاعدې د افراطیانو لخوا برمتر شوی و. د برتانیې د بهرنیو چارو وزیر فلیپ هاموند د هغه د ژغورل کېدو خبر نن د یکشنبه په ورځ د یوې اعلامیې په ترڅ کې تایید کړ. د متحده عربی اماراتو خبری آژانس وایي دا شخص څلور شپېته کلن داګلس رابرټ سیمپل دی، نومیږي او په یمن کې د پټرولیم د څانګې د انجینیر په توګه کار کوي چې د 2014 کال د فبروري په میاشت کې نیول شوی و. د دې تر څنګ متحده ایالاتو د هند او پاکستان ترمنځ د خبرو اترو په فسخه کېدلو خواشیني ښودلې ده. د بهرنیو چارو ویاند ویلي دي چې دوی هیله لري چې د دې دواړو ګاونډیو هیوادونو د ملي امنیت د مشاورینو ترمنځ د خبرې اترې ژر پیل شي. دغه ټاکل شوې خبرې اترې د دواړو لورو د شرطونو له امله فسخه شوې. پام وکړئ دغه رپورټ ته. ټاکل سوی و چې د هند او پاکستان د ملي امنیت سلاکاران د یکشنبه او دوشنبه په ورځو په نوې ډیلی کې خبرو اترو ته کینی، خو داسې ونه شول. دواړو لوریو پر خپلو شرطونو ټینګار وکړ. د پاکستان د ملي امنیت مشاور سرتاج عزیز وویل چې د کشمیر لانجمنه موضوع هم باید په خبرو اترو کې شامل وي. تر هغه ځایه چې په موږ پورې اړه لرو، موږ د اجنډا سره سم اوس هم خبرو اترو ته تیار یو. خو د خبرو اترو اجنډا کې باید قید او شرط نه وي. هر موضوع چې زموږ خوښه شوه پر هغې خبرې کولی شو. د هند بهرنیو چارو وزیری سوشما سوراج وویل پر کشمیر باندې یوازې هغه مهال خبرې کیدلی سي چې نور شرایط پوره سي. د هند او پاکستان د ملي امنیت د مشاورینو ترمنځ په ملاقات کې به یوازې په ترهګرۍ باندې خبرې اترې کیږي، بل هیڅ ډول موضوع په دې کې نشي شاملېدلی. هو، د ترهګرۍ سره تړلې هر ډول موضوعات پکې شامل دي، خو له ترهګرۍ پرته په دې خبرو اترو کې باید بل هیڅ موضوع نه وي. سوشما سوراج زیاته کړه چې سرتاج عزیز دی په دغه سفر کې د کشمیري بیلتون غوښتونکو سره د لیدلو هڅه نه کوي. هند ته د پاکستانی جګپوړي چارواکي دغه سفر ته ډیره خوشبیني پیدا سوي وه، خو د جمعې په ورځ هغه مهال د غیر یقیني حالت رامنځته سو چې د هند حکومت وویل ښاغلی عزیز دی د کشمیري بیلتون غوښتونکو ډلو له مشرانو سره نه ګوري.
دوار لوریو پر یو بلواندی پا کشمیر که ده بیلتون پر کرخ باندی ده اوربانس خدر سرغلوانی تورو نهم ولگول. پا هندی کشمیر که ده واکمن خلق دموکراتیک گوند وایاند وحید پاراوایی چه دغه هیوادونه لخبرواتر و پرتا بلچاره نلری او دوی نسی کولی چه دی بوبل سره خبری و نکری. یوازینه کار چه ده هند و پاکستان ترمنز باید وشی هغه خبریتری دی، دوی باید خبریتری بیا پیل کلی. کشمیریان هیله لری چه دغه هیوادونه یو لبل سره پا سیاسی طولنیز و اقتصادی دگرونو که نجدی شی. هند او پاکستان له برتانیې څخه د ازادۍ تر اخیستلو وروسته په خپل منځ کې درې ځلې جنګونه کړي دي چې دوی د کشمیر په سر وو. د کشمیر ریاست د دوی ترمنځ نیم سوی دی، خو دواړه لوري د ټول کشمیر ادعا کوي. ایوب خاورین، د آشنا تلویزیون، واشنگتن. مننه چې تر اوسه د امریکا غږ آشنا تلویزیون سره ملي است. زرها و مهاجرین دی یونان او مقدونیا د سرحد ترمنز هڅه کوي چې په اورګاډو کې سپاره شي او ځانونه شمالي اروپا ته ورسوي. مخکې له دې چې په مقدونیا کې دغو مهاجرینو ته په اورګاډو کې د ختلو اجازه ورکړ شي، ځینې د مقدونیا له پولیسو سره هم مخامخ شول. په پیل کې مهاجرینو ته هغه هیواد ته د ننوتلو اجازه نه وه ورکړل شوې. د راټولو شویو پناه غوښتونکو په ډله کې زیات شمیر افغان مهاجرین هم شامل وو. د هغوی په ډله کې د فرهاد په نوم یوه افغان مهاجر هغه هیواد ته د خپل سفر په اړه داسې وویل. ما یوه میاشت سفر وکړ چې د مقدونیا پولې ته ورسېدم. اوس دوی موږ ته اجازه راکوي چې له دې سرحد څخه واوړو او مقدونیې ته تللی شو، او له دې لارې هر چیرې چې وي، که فنلینډ وي او که جرمني، غواړم هلته ځان ورسوم. بل پلو د ایتالیا ساحلي ساتونکي وایي سمندري ځواکونه شاوخوا 3000 پناه غوښتونکي د لیبیا له ساحل څخه وروسته له هغې وژغورل چې له شلو نه زیاتو بیړیو له دوی څخه د مرستې غوښتنه وکړه. ایتالیا په معمول ډول دې ته ورته د ژغورنې عملیات کوي او په سلهاو تنه مهاجرین خپلو سواحلو ته راولي، خو د پرونۍ ورځې د عملیاتو کچه په غیر معمولي ډول پراخه وه. استاس روغتیا برخه ترازو هغه خلک چې په قاهره کې د بغلاوی او یا کنافه په شان محلي خواږه پیرینو د خوږو له قوتي سره یو ګلابي تراړه هم ترلاسه کوي. پلورونکي خلک تشویقوي چې د خوږو د هرې قوتي له اخیستلو سره 15 عربي پاوند اضافه ورکړي چې بیا دا پیسې د سرطان د درملنې یو مرکز ته ځي. کمپاین کوونکي وایي چې هدف یې دا دی چې د مصر په ټولنه کې د ګلابي تراړو په ویشلو سره د سینې د سرطان په باب پوهاوی کچل وړشي. هغه خلک چې په قاهره کې د بغلاوی او یا کنافی په شان محلي خواږه پیری، نو د خواږو له قوتي سره یوه ګلابي تراډه هم ترلاسه کوي. پلورونکي خلک تشویقوي چې د خواږو د هرې قوتي له اخیستو سره 15 مصري پاوند اضافه ورکړي چې بیا دا پیسې د سرطان د درملنې یو مرکز ته ځي. 15 مصري پاوند د یو امریکایي ډالر په اندازه دی چې ارزښت یې ډیر نه دی، خو کمپاینران وایي چې کار یې یوازې د بس پنې د راټولولو لپاره نه، بلکې یو هدف یې دا دی چې د مصر په ټولنه کې د ګلابي تراډو په ویشلو سره د سینې د سرطان په باب د پوهاوی کچه لوړه کړي. احمد حافظ یونس چې د دغه کمپاین یو مشر دی وایي خلکو خپل کورونو ته د خوږو د قوتیو په وړلو عادت کړی، او چې د یو بل کره هم ځي نو خواږه له ځانه سره وړي. فکر مو وکړ چې د سینې د سرطان په باب د معلوماتو د خپرولو همدا ښه لاره ده، نو دا مو وپتېله چې د خوږو د قوتیو د تړلو لپاره د عادي تراډو پر ځای ګلابي تراډي وکارول سي، چې د سینې له سرطان سره د مبارزې نښه ده، او تر څنګ پر دې قوتیو د سرطان په اړه د معلوماتو پاڼه هم ونښلول سي. د امریکن کانسر سوسایټي په نامه د څېړندوی ټولنې په حواله په مصر کې د بهیه روغتون وایي چې په هغه هیواد کې هرو اتو ښځو له منځه یوه یې په خپل عمر کې د سینې په سرطان اخته تشخیصیږي. احمد حافظ وایي له دې سره سره د نوموړي ناروغۍ په باب د مصر د خلکو معلومات محدود پاتې دي. له بده مرغه په مصر کې خلک فکر کوي چې له دغې ناروغۍ څخه نورې ناروغۍ ډېرې مهمې او خطرناکې دي، ځکه هغوی په دې باب پوره معلومات نه لري او نه پوهېږي چې څومره دغه ناروغۍ په زیاتېدو ده. دا کمپاین د پینک رمضان په نامه یادیږي، او حافظ وایي چې دوی توانېدلي چې خپل پیغام تر 2 میلیونو کسانو پورې ورسوي.
هغوی په دې کار کې د مونازکی او د هنر د نورو مشهورو څیرو مرسته هم غوښتې ده. د بهیه روغتون په ویب سایټ کې لیکل شوی چې د سینې سرطان په مصري ښځو کې د سرطان یوه تر ټولو معموله بڼه ده. د دې ناروغۍ پر وخت تشخیص کولی شي د ناروغ د اغیزمنې درملنې او ژوندي پاتې کېدو چانس زیات کړي. احمد فاضلمی د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن. نو قدرمنو دوستانو، د یوې ناروغۍ په اړه که د خلکو د پوهاوي کچه لوړه شي، نو د هغې ناروغۍ پیښې کمیدای شي او یا لږ تر لږه د تداوی چانس یې ډیریږي. خو د پوهاوي کمپاینونه د افغانستان په شان هیوادونو کې څنګه بریالی دی کېدای شي؟ په دې اړه د برتانیې په ایدنبرګ ښار کې د رویل انفرمري روغتون له متخصص ډاکټر ښاغلي امان شمس سره خبرو ته کینو چې د سکایپ له لارې بیا هم موږ سره مهرباني کړې ده، میلمه شوی دی. ډاکټر صاحب شمس، په خیر راغلی. عموماً د څه ډول ناروغۍ په اړه د خلکو معلومات کولی شي چې د ناروغۍ پیښې په لویه پیمانه کمی کې؟ تاسو دغه رپورټ هم واورید، ستاسو ارزونه، ستاسو غبرګون. زه فکر کوم د افغانستان په سطحه باندې دوه ناروغۍ دي چې هغه ډېر زیات مهمې دي. یو انتاني ناروغۍ دي او یو لکه تاسو څنګه ذکر کو سرطانونه دي. دغه دواړه که د خلکو په اصطلاح باندې کچه، یعنی خلکو ته عام پوهاوی زیات شي، دې ناروغیو په باره کې امکان لري د ډېرو زیاتو مرګونو مخه ونیول شي. بله، کله وخت خلک یو صحي تکلیف لري خو څو چې ډېر په عذاب نشي ډاکټر ته نه ځي، دغه عادت څومره خطرناکه ګڼل کېدای شي او خلکو ته تاسو څه سپارښتنه کوئ؟ اصلا کپلن ډول باندې وایم، د هر ناروغي تداوی په دوو غټو عواملو باندې تعلق لري. یو عامل یې دا ده چې ناروغي په کوم ځای کې د وجود او کومه ناروغي ده. دوم په دې تعلق لري چې دا ناروغي تر کومې اندازې په وجود کې منتشره ده یا خپره ده. نو که چېرته څوک ناوخته ولاړ شي ډاکټر ته او یا په صحیح وخت باندې ځان ورنه رسوي، تشخیص یې ونه شي، نو امکان لري د وجود نورو برخو ته ناروغي انتشار وکړي. نو په دې وجه په هغه وختو کې به یې تداوي نسبتا په هغه وایلو کې ډېره سخته وي. بله، مخکې مو واورېدل چې په مصر کې یوه ډله هڅه کوي چې په ښځو کې د سرطان په باب عامه پوهاوی زیات کړي. دغه موضوع په افغانستان کې څومره مهمه بولئ او لارې چارې یې څه دي؟ زه فکر کوم لکه څنګه چې په مصر کې ده، همدغه رنګه په افغانستان کې نهایي مهم ده. د ما له نظر نه درې سرطانونه په افغانستان کې دي، هغه په هکله باید کار وسي. یو دي همدغه درې سرطانونه چې دي تقریبا د دنیا په سطحه باندې ډېر غټ دغه سرطانونه دي چې ډېر خلک وژني. یو له هغه جملې څخه په ښځو کې د سینې یا د تیو سرطان ده، په نارینهوو کې د پروستات، او په دواړو جنسو کې د کولمو سرطان ده. د دوه درو سرطانونو په باره کې په اصطلاح باندې عامه پوهاوی د هغه له لارې، د میډیا له لارې، د رسنیو له لارې، د دولت په شکل باندې که دغه رقم شکل اوسي، امکان لري د ډېرو زیاتو وختو کې د مرګو مخه ونیول شي. بله، په افغانستان کې تاسو ویل چې سرطاني ناروغۍ هم پیښې زیاتې شوې دي. د مخنیوي دپاره یې او یا دا چې په وخت تشخیصي دو دپاره یې خلکو ته څه ډول معلومات ورکړ شي، دا به دوی ته بهتره وي صاحب؟ اصلا لکه دا تاسو د رسنیو له لارې چې دا اوس معلومات ورکوئ چې باندې غږیږو، متاسفانه دا کوم ناروغي چې مو ذکر کړلې، د سرطانونو چې مو ذکر کړل، دغه درې سره سرطانونه په یو داسې شکل باندې تظاهر کوي چې د موږ تاسو چون یو دودیزه ټولنه ده، اکثره خلک چې دي د هغه اعراضو په ویلو باندې شرمیږي. مثلا د سینې کې چې چا غوټه پیدا شوې، هغه خپلوانو ته نه وایي. په اصطلاح باندې که په نارینهوو کې د پروستات سرطان د ادرار مشکلات ورته پیدا شوي، او که د کولمو سرطان له مواد غایطه سره وینه راځي، دغه شی د څوک له چا سره ګډوي نه دا خبره. نو یو خلکو ته د پیغام رسول دي، او بل په دولت په سطحه باندې د یو داسې روغتون جوړول دي چې څوک د ناروغانو تشخیص وسي او هغوی معالجه هم په خپل وطن کې وسي، مثلا د یو تخصصي روغتون جوړول دي. ډېر ښه. که د مثال په ډول د هضمي سیستم په سرطاني ناروغۍ وغږیږو، کوم داسې مرضونه دي چې ډاکټر صاحب که درملنه یې ونه شي نو سرطان ته زمینه برابرولی شي؟ متاسفانه په افغانستان کې تور زیړی ډېر زیات، هپاتایتس بي او هپاتایتس سي زیات ده، او که چېرته د دغو دواړو ناروغیو تداوي ونه سي، هغه دواړه د یعنی سرطانونه پیدا کولی شي. له همدغه وجې نه په چین او په نورو هیوادونو کې چېرته چې تور زیړی زیات ده، په هغو کې د یعنی سرطانونه ډېر زیات لیدل کېږي. بله، ډاکټر صاحب امان شمس، تاسو څخه بیا هم د زړه له کومې مننه کوو. کور مو ودان، تل مهرباني کړې ده. خوشحاله او بریالي اوسئ. ډېره مننه صاحب.
او په همدې سره قدرمنو لیدونکو د آشنا تلویزیون خبرونه هم پای ته ورسیدد. آشنا رادیو خبرونه وسوریدای شي په دری او پښتو ژبه دواړو باندې په مهمو مسالو باندې پکې خبري کیږي چې تاسو نظر هم پکې مهم دی. د امریکا غا آشنا تلویزیون فیسبوک باندې هم مهیروي. شپه ورځ په خیر. علامه مل.